انسان عمل سره تړلې ده چې عمل ښي و بارانونه په وخت باندې کېږي او به فایده ورکوي د اسمان نه چې راورېږي او عمل خراب وي او بیا د هغه په خپل عمل د خرابې د وجې هغه د نقصان شکل اختیار کړي. باران دا ټول څیزونه ځان له نه جوړ شوی دی، خالق الله دی. چرګه ده، وی دی، میخه ده او نور څیزونه دي، چیلې ده، ګډه بیزره، دا ځان له جوړه شوه. چیلې ځان له جوړه شوه، مې کوي ښکري ویښتي بي څلور یخوي کولمي پکې زړي پکې سترګې او پوهېږي، بچي پېژني، خپل د خوراک څیزونه پېژني، نو د آرام وخت پېژني، کم ځای به ټوپ وی، کم ځای به منډه وی. چیلې ځان له جوړه شوه، چېرته رغې بونه دا شی راغې، هډ هر څه پکې جوړ شو. غیا خوري او هر څه خوري، شیر پوستکي هم خوري، پلاسټیک هم خوري، هر څه خوري. هغې نه سپین پی الله جوړي، سره وینه تې الله جوړي، سره غوښه تې الله جوړي، سرمن او ویښته تې الله جوړي. دا هر څه الله جوړ کړی دی، دا یو نظام دی الله جوړ کړی دی. انسان چې څه شي ته ګوري، په غور ورته ګوري، الله پکې ښکاري. نو ما او تاسو ټول الله پیدا کړي یو، موږ د الله پاک جل جلاله په نظام کې یو. دا ټول څیزونه الله پاک پیدا کړي. شپه راغله، اوس الله راوسته، نور ډوب شو، الله ډوب کړ. یې دپاره حکومت پاکستان څه نه دي کړی، نه د یورپ حکومتونو، نه د افریقي ملکونو او نه د امریکي ریاستونو، هغې څه کړي دي. الله نور راخېژوي سارې، الله پاک اوس نور ډوب کړ. الله پاک ورځ راوستې وه، الله پاک شپه راوسته، الله پاک یخنۍ راوستې وه، ختم یې کړه، ګرمي یې راوسته. په دې کې د هېچا څه عمل دخل نشته. الله پاک جل جلاله خالق دی، الله پاک جل جلاله دا ټول نظام کنټرول کړی دی. ماشومې پیدا شي، رساس کې نه پیدا شي، داسې ساس کې نه ما او تاسو الله پیدا کوي چې هغه په سترګو هم نه ښکاري. دا په سترګو چې ښکاري، دې نه موږ نه جوړېږو. دې کې دننه باریک ذرات دي، بیا د هغې ذرات دي، بیا د هغې ذرات دي، بیا د هغې ذرات دي. دا په سترګو چې کوم یو ساس کې ښکاري، دا چې څو کروڑه چنده نری کې، نو د هغې نه انسان جوړېږي. هغه په سترګو نه ښکاري، هغه ته شیشې لګولي، نو غټۍ غټۍ غټۍ، نو چې څو کروڑه چنده غټ شي، نو ایله په سترګو په نظر راشي. خوربین کې هغه مایکروسکوپ ورته وي، هغې کې ګوري. ما او ته الله پاک جل جلاله د هغې نه جوړ کړی و. الله پاک پکې ښکلې سترګې جوړې کړي، ښکلې د سوچ والا مازغه پکې جوړ کړي، اورېدو والا غوږونه پکې جوړ کړي. په ساس کې څوک یې جوړولی شي؟ او د ذایقې د ادراک والا په ذایقې باندې پوهېدونکي ژبه جوړوي. چلول که غوښه ولکه مختلف د غوښې د غوښه چې الله پاک جل جلاله دا ژبه رسنه جوړه کړې، دا څیزونه ول ورکه وی جوړه کړه. یو ژبه چې پالیب کې خپل ځای ته رسي، په بی کې خپل ځای رسي، په بابا کې خپل ځای ته رسي، په مور کې خپل ځای ته رسي. صل الله انسان وی هغې کې خپل ځای ته رسي، محمد رسول الله وی هغې خپل ځای ته رسي، الاسلام وی هغې کې ژبه خپل ځای ته رسي. مالګه پکې دي، هغه په خپله پېژني. چینی پکې دي، په خپله پېژني. خټکی پکې دي، په خپله پېژني. هندوانه پکې نه، په خپله پېژني. سترګې پټې کې انسان نه، کېلې یو ټوکړه پکې دي، وایي دا کېله ده. داسې غوښه څوک جوړولی شي د الله نه بغیر؟ الله خالق دی، زما خالق الله دی، ستاسو خالق الله دی. دا هغې ذرې نه الله پاک جل جلاله د خپل انسان جوړ کړي، زړه ولې ورکړي؟ او زړه داسې ورکړي چې د زړه ټول بدن سره کنکشن دی. د مازغو نری نری رګونو ته چې په سترګو نه ښکاري، هغې ته وینه رسوي، دي نوکونو ته وینه رسوي، دې ویښتو ته وینه رسوي، او دې کولمو ته وینه رسوي، پړپوس ته وینه رسوي، جوړونو ته وینه رسوي، د هډوکو او ډوکو ګودې ته وینه رسوي، د هډوکو د پاسه پټو ته وینه رسوي، نری نری ځایونه هغې ته وینه رسوي. او یو لاک پیرې د زړه په شواروس کې ټوپونه وایي، ما ته دې خبرېږو، هغه پاکه پاکه وینه ور رسوي، او هغه خیرنه وینه چې کوم استعمال شوي بس هغه ته راټولوي. هغه بیا پاکه کې وینځي، نو بیا ورخوشي کې پاک دی. څوک کوي؟ الله جل جلاله. یا دومره نری ساس کې، نه دومره زرې، نه دومره ښکلی نظام. نوړی په خوند خو موږ دلته بوس یو جوار وړی ده، او ساګ دې رامات هم کړه، پخلی کې خوند ډېر مزیدار و. خو چې داسې کو بیا دې څو خبرېږي، تاسو زرې خبرېږو. بیا کم خوا لړه، ذایقې څه وه، په کمه لړه، څه دې جوړ شو؟ الله اکبر. دې کې ورته خدای پاک یو پوکڼۍ ښې ده، اول ته یې زبردست تیزابي بورغي، بیا پرې ورخوشي کړي، او بیا داسې هغه کې په دې خېټه کې چې هغه ورته خپل کار کړو، هغه ولې ټېله ورکړي، نرۍ کولمې ته ورولي. اول ته کې الله پاک بیا نورې نلکې ملکې رګولي، کله پرې یو شین شین دېم وپېرولي، کله پرې سپینې وبرولي، او کله پرې څه شی رولي، کله پرې څه شی رولي. او هغه کې یو، هغه کې یو، دا شی ولې ورکه، او دا شی په کار داتې راکاږه، او دا شی فضول دې دا ورکه، او دا شی تیرا کاږه، بیا بلې کولمې ته ورشي، بیا بلې کولمې ته ورشي، بیا غټې کولمې ته ورشي. و یاره دا فضله ده، اوس دا خارجول غواړي. دې کولمو ته څوک وایي چې دا شی فارغه کړه، او دا شی ایثار کړه؟
الله جل جلاله ما هو تادي خبري بمنا بچي جت راجي ويرا وتا سما دي كوم نن سمر گنده سلير گنده غي سره كم عمل شو سمر نقصان چيزو نه پار کلو سمر د فيني چيزو نه راخل الله اكبر زبردست نظام الله جوړ کړی دي ساخلو ایس په پته نه پوهېږو الله پاک جل جلاله یو ډېر څیز په دې هوا کې پیدا کړی دی هغې ته اکسیجن وایي که دا نه انسان یو څو منډه بس مړ کېږي هوا بس مونږ اکسیجن راکاو او دننه چې کوم هغه خرابه نقصان دی هوا ده چې په بدن کې جوړېږي کاربن ډای اکسایډ هغه مونږ روباسو اکسیجن ور دننه کوو او کاربن ډای اکسایډ روباسو دوی زره پیرې په شواروز کې ما او تا سه اخلو که پودی و نوم سا اخلو که ویخو نوم سا اخلو که منډه وو نو بیا ډېره ضرورت دی نو بیا ډېره تېزه سا اخلو او انسان جسمانی کار کوي نو ډېره تېزه سا اخلي نو دا ضرورتونه څوک پوره کوي دا نظام چا جوړ کړی دی الله جل جلاله دې پوزه کې دننه سرمنده نو که معمولي غونته ماشي یا څه شی پکې راشي نو فوراً دا پوز ور تخنیږي داسې نه پوز انسان تاله ویره څه شی دی لرې کول غواړي دا څوک کوي وکه معمولی وانت میږي پکې بنګي ګرا بنګي ګنه انسان لا دي پریشان شي وکنه اجي تر څو پورې ریس دي نه پریشاني دی وکه سرمن ته سو وي چې پتا کې څه شي دی دا یې څه غواړي معمولی وانت تور وانت کې تور نه ری وانت ګنګ ډېری سترګې ته ونه سترګې په سو دي دوش او بو کې او سترګې په موټر سایکل سره رواني خاص کا یا په سایکل زړه سترګې بند دي او ودريږي او بس مګي کله کولاوي کله سکه کله سکه تر څو پورې دا غشي نه ریسه او دته په خپل اخکاریم نه خو د سترګې هغه پرده ورته وایي چې څه شی پکې دی وګورې نقصاني شی دی لرې کول غواړي او اوبې پرې راپرېښي دی خدای پاک په دې سترګو په دې ګډونو کښې ماشکیان کېنولي بابې اوبه راخوشې کوي پرشه پرشه اوبه پرې راچوي او دې سترګې له اوبه ورکوي او چې تر څو پورې هغه نقصان دی شی د سترګې نه نه لرې شوی سترګه وایي څه شی دی وایي لرې کول غواړي سترګه کښې دا ادراک دا څه مجبور چا جوړې دی الله جل جلاله الله زن خالق دے اللہ زن مالک دے اللہ پاک جل جلالہ بہترین پیدا کون کرے دا اللہ پاک بس یو اللہ خالق دے دا دی انسان بد اللہ نہ بغیر بل سوک پیدا کی دا سی اسمان بسو قدرت دا سی زمکہ بسو کے جوڑ کی دا سی دی وی لڑے نہ مدوم رغٹ اون سوک جوڑ کی دی وی بیرے دا اڑو کی نہ مدوم رد بیرے غٹ اون سوک جوڑ کی دا اللہ نہ بغیر بل سوک جوڑو لیشی دا بینڈو تو کم انسان ولی او کری د شوتل تخم انسان پڑی تو کری نرے نرے دانی نرے نرے دانی باقی کی جوڑا زان لروانی شی تنے بر زان لروانی شی مزیدار بلا شی داغی نا سم رف سون و زرگون و دانی نوری جوڑی شی سوکی جوڑی اللہ جوڑی زنگ دول خالق اللہ دے و زندگی دیر لگ را کرے دا منگا ما شمانو پیدا کرے دا غزرے نے پیدا کو دا طول نظامی را کے جوڑ کا اول نا پویدو چی پیدا کو مور مو نا پیجند اپلارم نا پیجند و مور مونږ پیژندو د مور په زړه کښې الله پاک جل جلاله زمونږ دپاره چې کله مونږ پیدا شو یو زبردسته مینه یې واچوله او داسې مینه یې واچوله داسې مینه یې واچوله چې مور هر څه برداشت کوي د خپل بچي تکلیف بالکل نه برداشت کوي که تبې وي که سر یې ماتېږي که ملا یې ماتېږي که سخته ګرمي چې ماشوم چین اریږي چې دی وږی دی بس هېڅ ته نه ګوري چې ملا یې ماتېږي زه به څنګه دې ماشوم لځم اده ولی ماشوم له پیسې څنګه ورکوم اده ګل میتیا دې کړي دې بس څنګه پاکوم یو بانه کوي بل بانه کوي یو مور بانه نه کوي یو مور نه کوي که سر اشلېږي د درد لاسه هغه به یې هېر شي که ملا یې ماتېږي هغه یې هېره شي که څلور پنځه د پاسه سل تبه وي هغه یې هېره شي په دغې ټولو تکلیفونو کښې د خپل ماشوم زما او ستا خدمت دای میندو کړی دی کړی دی که نه دی کړی دا مینه محبت دا جذبه دې کښې چا چولې ده په دې وجه انسان د مور حق هم نشي ادا کولی یو تن هغه د کور نه خپل مور ضعیفه مور وه هغه تللې هم نه شوه حج لې راوسته په اوږه باندې کېنولې وه او ډوډۍ به یم ولې د ډوډۍ په وخت کښې ورکوله او پاکوله به یم او جامې وینځلې به یم او چې څه لکه خدمت کېدی شي هر څه خدمت به یې کو او بیا طواف کوو د هغې او بیا تپوس وکړه چې آیا ما دا وکړه دا وکړه دا مې وکړه دا مې وکړه آیا دا کېدی شي ما د مور حق ادا کړه وایي نه وایي ته چې کله د مور په خېټه وې هغې باندې ستا په پیدایش په وخت کښې کوم یو درد تېر شوی د درد یو سړي که ستا اوسه پورې د هغې حق هم نه دی ادا کړی دا ټول دا جذبات دا تعلقات دا یو دې طرف ته پام دا نظام چا جوړ کړی دی الله جل جلاله بهرحال دې دنیا ته رالو بیا ورورو هم سترګې وغړولې بیا هم ورورو مور پېژنده
مرغو کې راته الله واچول چې دا د مور ده، دا د پلار دی، بیا انسان خاندي، لوبې کوي، بیا اړخ باندې وړي راوړي، بیا لاسونه خپې وړي راوړي، بیا ورو ورو سټو نیسي، بیا پاړه خوړي، بیا ورو ورو کښېني، مور یې لوبوي، مور یې ښکلوي، او پلار یې کله چې لږ غونده کې لوېږي نو پلار یې کله په اوږه باندې کښېني. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حسن حسین رضی الله عنه، او پیغمبر علیه الصلاة والسلام صرف دی نه، پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کومو کونډو بیبیانو سره د حضرت عائشه رضی الله عنها علاوه او د هغې بچي ورسره وو، نبی علیه الصلاة والسلام به ټولو سره اکه شان د مینه محبت کوو چې څنګه به یې خپلو بچو سره کوو. ام سلمه رضی الله عنها، نبی علیه الصلاة والسلام نکاح شوې وه، د دې ماشومه وه زینب رضی الله عنها، هغه به په خپلو خپو باندې کښېنوله، په خپلو تلو باندې به یې کښېنوله، هغې کښې به یې کښېنوله، ډوډۍ به یې ولا ورکوله، په اوږه باندې به یې کښېنوله، هغې کښې به یې غشته. دا ټول نظام زنګ پلاران مونږ په اوږو باندې کښېنولي وو، مونږ یې د ګوتې نیولي وو، مونږ لې ښکلې ښکلې سیزونه اخېستي دي، په لارو کښې ګرځولي وو، او ډېر احسانات خپل تکلیفونه یې په هر څه تېر کړي، زمونږ خوشحالۍ ته یې کتلي دي. دا ټول وختونه په ما او تاسو تېر شوي دي. انسان بیا ورو ورو لوی شي، لوی شي، یا ځوانۍ ته ورسي، او د هغې نه پس واده وکړي، بیا ذمه داري اختیار کړي، ماشوم په ماشوموالي نه پاتې کېږي. د الله نظام دی چې دی به را لویږي، د الله نظام دی که د ده ژوند دی دی به ځوانۍ ته رسي. څوک په ماشوموالي کښې ځان نه شي پاتې کولی، ځوانۍ ته به را رسي. څوک یې را رسي؟ الله جل جلاله. وعدې په قسمت کښې، اولاد یې په قسمت کښې، غم وشي، بیا ورو ورو وخت تېرېږي، دی ضعیف شي، بیا ورو ورو سرمن کښې چوڼې پیدا شي، پملای درد شروع شي، سر کښې سپین ویښته پیدا شي، ګیره کښې سپین ویښته پیدا شي، جوړونه کېدل شروع شي، زور یې هغه شانتې نه کمزوري شي، نظر کښې فرق را شي، ورو ورو غوښه ورو ورو چپړه شي، سرمن یې ورو ورو کمزوري شي، او بیا ورو ورو همت نور نور کمیږي کمیږي، او بیا کمزوري شي. بهرحال یو وخت داسې را شي چې فلانکې مړ شي. نن مونږ نن 4 بجې څه کار مې ونو، اعلان کېده یو جنازه وه، د فلانکې مور وه، د فلانکې خور وه، د فلانکې ترور وه، د فلانکې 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 هغه وفات شوې ده، او دومره بجې وې جنازه. دا وس به زما ستاسو د ټولو دپاره لږي پاتې کېږو نه. دلته کښې دلته کښې 40 کاله مخکې په دې مراکزو کښې، په دې شبي جمعو کښې کوم خلک وو، هغې کښې ډېر خلک نن سبا نشته. د نن نه 40 کاله پس ما او تاسو کښې به ډېر خلک داسې چې هغه به نه یي. الله پاک دې زنګ دې ځوانانو ته ډېر ښکلی عمر ورکړي، ډېر لوی عمر دې ورکړي، د دین د منډې تړلې، او الله پاک دې دې په ژوند کښې ډېر برکتونه واچي، او الله دې ترې ټولې دنیا کښې کار واخلي. خو بهرحال اکثر مجموع په دې 40 کاله پس دلته کښې نه زما ستا کله غواړي او کله غواړي دې قبر ته وځو، مرګ به راځي. د الله نظام دی، الله پاک دا ټولې دنیا جوړه کړې ده. د مرګ نه پس بیا د قبر زندګي ده، بیا د قیامت ورځ ده، او د دنیا دا ژوند پکښې ډېر زیات اهم دی، بس او ډېر لوی د امتحان دی، او که سوچ ورته وکړي نو ډېر د فکر ځای دی، ډېر د فکر وخت دی. هر یو انسان په خپل ځای کښې په لوی امتحان کښې دی، الله راته ګوري. د الله د طرف نه مطالبه ده د ایمان، د الله پاک د طرف نه مطالبه ده د اعمالو. الله جل جلاله په دې دنیا کښې دا غواړي د انسان نه چې انسان دی الله وپېژني، خپل رب دې وپېژني. زما رب الله دی، زه پیدا کړی یم، دا ټول سیزونه پیدا کړي، دا ټول نظام یې پیدا کړی، اخر د څه دپاره پیدا کړی یم. الله پاک جل جلاله انبیاء علیهم الصلاة والسلام را لېږلي، مونږ ته حل ویلی دی چې دې دپاره مې پیدا کړی، عبادت دپاره مې پیدا کړی د خپل انبیاء علیهم الصلاة والسلام. بیا هغه زندګي ښودلې ده، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه زندګي ښودلې ده. الله پېژندل، هر څه د الله په لاس کښې دي، کامیابي د الله په لاس کښې، ناکامي د الله په لاس کښې، ژوند او مرګ د الله په لاس کښې. الله جل جلاله په هر چا زورور دی، هېڅوک په الله زورور نه دي. الله چې څه غواړي کولی شي. الله که په اور کښې انسان جمدې ساتل غواړي نو وی خوله مونږ ته، او په قرآن کښې راته بیان کړه، او قرآن به دا همېشه دپاره چې اے انسانانو قرآن وایې، اے مسلمانانو قرآن وایې، که په اور کښې جمدې څوک ساتل غواړم نو چې څنګه مې ابراهیم علیه الصلاة والسلام ساتلی دی، نو دا د ابراهیم علیه الصلاة والسلام دپاره نه، دا زما طاقت دی او زما قدرت دی، زما قوت دی، زما فیصله، زما اراده ده، او دا د هر چا دپاره کېدی شي. چې څنګه مې موسی علیه الصلاة والسلام تېر کړی دی، نو تاسو ته واقعه بیانوم چې دا موسی علیه الصلاة والسلام سره تړلې خبره نه ده، دا د موسی علیه الصلاة والسلام کمال نو، دا زما کمال دی، زما طاقت دی، زما قدرت دی، همېشه به وي چې څوک غواړم په اوبو باندې تېرولی شي. الله خو الله دی چې چا ته رزق ورکول غواړي ورکولی شي، چې په چا د رزق دروازې بندول غواړي بندولی شي، که تمام اسباب وسوي چې الله یې نه ورکوي نه به یې ورکوي، نه شي میلاوې دی ورته. تمام د کامیابۍ سامان دی ورسره وي، د فرعون په شان، د نمرود په شان، د قارون په شان، د
د قومیات پشان د قومي سبا پشان د قومي سموت پشان د کامیابی د خوشاله تمام سامان د ضرورتونو پوره سامان خو چې الله پاک جل جلاله عزته کول غواړي او ناکامیابه کول غواړي تباه کول غواړي نو د دنیا هغه خپلې نقشې نشي بچ کولی. د دنیا سیزونه زنګ پیسې به په الله زوره وري شي، زنګ ډیګرې به په الله زوره وري شي، زنګ خاندان به په مونږ یوسه، زنګ خاندانونه څه دي، زنګ د مال څه حیثیت دی، زنګ د حدود څه حیثیت دی. په دې لوک جون کښې څومره صدرانه وزیر اعظمان بدل شو، څومره خلک بدل شو، څومره کرسۍ بدلې شوې، څومره لوی لوی بادشاهیان تېر شوي دي، څومره لوی لوی بادشاهان په دې دنیا کښې تېر شوي چې په ټوله دنیا باندې بادشاهي کړې ده. څه شو نن په خبرو کښې پراته دي او که نه دي پراته، چې کوم بني ادم ډکې او تشې متیازې کوي دې به څه سینه راوباسي، دې به څه برید ته وکړي. د کوم انسان په پوزه کښې چې ګندګي ده، په غوږ کښې ګندګي ده، په کولمو کښې ګندګي ده، روزانه دې او دسماتې کوي دې برید ته وایي دې سینه راوباسي دې په الله زورور کوي دې شي. زما او ستاسو حیثیت څه دی؟ زورور یو الله دی، په مونږ ټولو الله زورور دی، مونږ ټول کمزور یو، عاجزان فقیران یو، هر څه د الله په لاس کښې دي. دا کمزورې خلک که زورور الله ځان سره والي بس دا انسان بیا کامیابه دی. دا بنیادي اصول دی، دا بنیادي قانون دی چې کمزورې بندګانو زورور الله ځان سره والی، طاقتونو والا الله ځان سره والی، صفاتو والا الله ځان سره والی، رحیم او کریم الله ځان سره والی، د هیڅ شي محتاج نه دی. که تاسو په هر حال کښې که تاسو سره د جامو شکلونه نشته الله به یې دله درکوي، که تاسو سره ډوډۍ شکلونه نشته الله به دله ډوډۍ درکوي، که تاسو سره د اوبو شکلونه نشته الله به یې دله درکوي. ام شریک رضی الله راروانه وه د یمن نه، په لارې یو یهودي جوړه وه، هغې هم راروانو تجارت سره تلله کښې. پخوا به دا خلک داسې د قافلو په شکل کښې تلل، بدامني به وه، خوشې لارې به وې، ابادي دومره به ونه، نو داسې د قافلو په شکل کښې به تلل. دې چې چا سره یو ځای شو نو هغه یهودیانو جوړه وه، دا مسلمانه شوې وه، مکې مکرمې ته راروانه وه نبي علیه الصلات وسلام زیارت دپاره. د دې روژه وه، د روژه ماتې په وخت کښې هغه یهودیانو سره څه وځی او دغه شانتې وه دې سره څه نو وایي، لکه ډوډۍ رالاکې یو بوټو به رالاکې روژه پې ماتومه. یهودیان د مخکې نه ډېر داسې کلک غوندې، نو هغه دې ته وایي چې نه یهودیت اختیار کړه، اسلام پرېږده، بیا د لار څه در کوو. وایي بالکل نه. خیر بیا ورته ترغیب وغیره وکړه، وایي بالکل نه، وایي د لوږې نه دې مړه شمه، اسلام نه شم پرېښودی. بیا د یهودي دې ښځې ته وایي، دې خپلې ښځې ته وایي، که څه شی دې ولې ورکړه نو در سره به ګورم. دا پښتانه وایي خپلې ښځې ته، وایي در سره به پوه شم، ګورې در سره به وګورم. وایي یو شی به نه ورکوې، یو بوټو به نه ونه، یو نوړی خوراک به نه ورکوې. سیزونه ټول سنبال کړه، او مې شریک رضی الله دې ټولو دوشو نه وخته، هغه غریبه ناره اوده شوه. چې اوس شپه شوه نو بس دغې به نو اوس په خوب کښې داسې یو لوښې راغی د خوراک څکاک، چا راوسته؟ الله جل الله پاک جل جلاله محتاج نه د څه نو. بس په خوړه په خوب کښې ډوډۍ مو خوړه او بیم وڅکلی او بس هر روژه ماتې او تازګي او د الله له طرفه چې کوم څیز انسان ته ملاوېږي هغې کښې به څه څه مدینې او څومره به د برکتونو نه به ډکې چې سر راپاسې ده، ځان ته ګورې دې ته ګورې، نو واضحه فرق و پکښې. یهودیان ستړی ستومانه او رنګونه یې خراب دا بالکل سرو تازه. وایي تا ټیک زمونږ خوراک کړی دی، هر سیزونه اخېستې دي. وایي ما هېڅ نه دي اخېستې ستاسو نه. هغې خپل لوښې مې وکتل، هغه مکه شانتې ټیک ټاک پراتو. هغې له بیا دعوت ورکړه، وایي هغه الله چې هغه سره هېڅوک شریک نشته د عبادت، یوازې دي بالکل یو الله جل جلاله د عبادت لایق دی، هېڅوک ورسره شریک نشته، او طاقتونو او قدرتونو والی دی، زمونږ رزق د هغه په لاس کښې دی. وایي زه چې کله اوده شومه الله جل جلاله زما د خوراک څکاک انتظام وکړ، زما لوږه تنده او ستړې والې هر څه ختم شو. هم د دې واقعې ده چې کله مکې مکرمې ته راغله او دې به ډېر زیات تبلیغ کوو، دا دعوت دې کار سره د الله مدد دی، ان تنصر الله ینصرکم، د دین دپاره دا منډه تړله ده، د الله مدد یې ورسه، الله مدد یې ورسه. دې خلکو ته الله وپېژنه، اے الله وپېژنه، اے راځئ چې الله وپېژنو، اے راځئ چې الله پاک عبادت وکړو. نو الله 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 ده ته ګوري، دې الله دې ته بني ادم او د الله په منځ کښې واسوي، نو بس الله ورته هر وخت ګوري او د الله پاک جل جلاله د مدد دروازې د ده دپاره هر وخت یې کولوي. لوی الله، صدر صاحب نه، وزیر اعظم صاحب نه، ګورنر صاحب نه، خان صاحب نه، الله الله د ټولو مخلوقاتو خالق او مالک ورسره یي. چې دې ډېر زیات تبلیغ شروع کړه، هغه وایي یاره دا خو روی تړله، وایي دا خپل کلي ته واپس بوځو. او څه کسانو جومات جوړ شو،
ایله لاسونه متړل فهم ولا وتړل په خو باندې واچول روان شو داسې سفر یې کو کو نبه وګور کولې نبه ډوړې ورکو سخت غرم شو ناری داسې ونی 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 سې کړی ته بو یا ته یغي صورت به نور ته دغه شانت پرې خو نو نن سبا څومره ګرم نه پدل مخ خو باندې سوک نشي ګرځې دي اگر درې ونت تللی نه غلغه ونده کې زو نه خپې له خپې پکې لو ګرځې دوم دا په می دلان دې توې پولې شو نو څومره ګرم نه دا غریبه ورته سملولې او دا غدي ګرمي دې نه ډیره سی واده چې دې 40 شنو ته 45 40 چې دې 45 سره شنو ته 50 دو 50 سره سی دوه ډیره ګرمي ده تاسو دې سملولې دا نشه هغه خپ په کلا باندې ودو شو پدې کې ورته د اسمان نه راخته شو چې راخته کړه الله جل جلاله ادا چې لوخه ور پورې او غدا لپاره د خزانو نه غره وبونه ډکو هغه نه غراغي ندې مخې ته درې بس چې دی لګون د خلو دې زیکل څه په دوی شو سي اوس کلي نه خدا الله له طرفه مل مسیاوا د الله له طرف نه وبوي د دې ستړي والي د دې تکلیف د دې لوګه تند هر څه ختم شو هغه چې را پاسې نه ځان ته ګوري دې ته ګوري دا څنګه چللې وې دې ټیک وې چې کوم دې زمونږ د لوخو نه فراس کا کړې دې وبېس کلي دې فراکی کړې ویزو خو لاسونه مم تړلې خپې مم تړلې اپ خپل دې باندې پر دې څنګه مې درک یعنی ملا خپل لوغه مو یو کته نو واکي پر ټول له دا وټ ورک زما الله دا څه وکړه زما الله مال لري ذکر راغی اته چا بوتل ځانې ته خلاص او غي ټول مسلمانان شو دا یقین دی الله زمون پیدا کی مونږ به دروغ نه وایو په دروغ الله ناراضه کیږي که په دروغ زمون نه مال دی لار دی چې د مال خالق په مونږ ته ملو شي کله دروغونه په بشکول باندې موږ ته نقصان نشي ظاهري اونې رسی دا الله پاک جل جلاله د جدای ولا چې کوم نقصان دی دا غینه وځه بشم او دغه ډیر غټ نقصان دی چې دا الله نه محروم شم که پر اختیار ویلو ما ته نقصان نشي اونې رسی سو دا مال نه محرومېږم اونې محروم دي شم د کور د سیسې نه محروم کېږم محروم دي شم دا څه خبره نه ده د دې ټول خالق په ما ته ملاويږي ما سره واغشي دا یقین زمونږ دی کله خان د نواز مکه ما سره د مانه غوړی شل پیری داغي داس مکه زما خالق نه زما خالق یو الله دی د دین ما ته رزق نه ملاوی زما زما رزق الله دی دا یقین انسان صحیح چلی دا یقین انسان فروغ لاله چلی دا یقین انسان فروغ عمل باندې مجبور کړي الله دا یقین مونږ ټول ته نصیب کړي الله به ځان سره خلو ان شاء الله یو دار چې پیسې واخلو خلک والو مال والو دکان والو ډاکټري والو خاندان والو یو دار چې ټول مخلوقات خالق ځان سره والو او خالق راضی کیږي په عمل باندې سر کې غلط وکړل الله ناراض شو سر کې صحیح وکړل الله را سره شو چې به غلط وینا وکړه الله محروم الله د مرګ ځانه محروم شو ګناه وشو او چې به صحیح وینا وکړه الله را سره شو دین خو اسانه تان شي دی او ریدل سی او ریدل شو الله را سره شو غلط او ریدل شو د الله نه محروم شو خیر تن ولې دی حلال لړ الله را سره شو حرام رات له امي ورغول ځان مې دي بچو الله را سره شو ولې خو لړ الله راغه الله را سره شو فدي عام شي زونه باندې الله پاک را دي کیږي عام چې کم جون کې مونږ کو دی خو ګور دی خو ما ګور دا وای دا مکه دا یو ګټا دا سي مګټا دا اورا دا مورا دا واغون دا سي ما غون دا پلان کې کپلا چې او پلان کې ما چې او دا چې ګرځا غم بدا چې کې خادي بدا چې کې پرده بد دین کې کور کې بدا چې وخت لري داونیانو سره بدا چې وخت لري خپلوانو سره بجو سره بدا چې وخت لري کاروبار بدا چې کې دکاندار کې سره بدا چې معاملې کې کمشري کې شرانو سره بدا چې معاملې کې دین ډیر واضح دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرسو خو دلی دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د الله پاک جل جلاله چې په کومه ژوندۍ باندې وادي لري ټولې خولې دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هیڅ شي نه دی پریښی یو پیر یو صحابي راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور مخه ته وځي ورګو ته کور وو نه را وې درشمه دغه شانته په پښتو کې د الفاظ دی وې درشمه نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره بل صحابي رضی الله عنه هغه به ورته وای ورشه ته ته طریقه و خیا چې کله اجازه غواړي د داخلونه اول وای السلام علیکم او دا غینه پس وای چې ادخلوا ایا زه درشمه ناغبل صحابی روته د ته وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنه دی غیدا ته فرمای چې کله اجازه غواړي نو سلام کوه او دا غی نه پته اجازه غواړه عام صحابو ذکر والو پدې پوهید چې صلی الله و صلی الله رسول الله صلی الله علیه وسلم یا غزه بکم وی ډیره خلا فورن دی وی السلام علیکم
او بیا وی چې آیا زه درشه مننه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته راشه طریقې وکړه. سعد بن عباده رضی الله عنه ابتدائی مسلمانانو کې او دا هغه صحابي رضی الله عنه چې په بدر موګه کې اوس دی غوتلی وغه ولاونده کافله و غیره منی کوله دپاره لږ ونده کې سورلې ورسره لږ یو شمار یو څو تورې ورسره وخانو یو څو یو دوه سونه وبګي نه په میاس کې پکې هغه بل جنگ جوړ شو. ازر کسانو ادي ټول پټوله باندې وتیم نو دغه درې درې سو دیالس کسان نور هم بلا خلک خو دې خو محدود تعداد کې وتی بل یاد باندې وتی هلته معامله بدله شوه چې جنگ جوړ شو میدان اډول حالات مخې ته رال. نبی علیہ الصلوۃ والسلام به دا چې ملګري نه به تپوس کو مشوره به کوله او هغې نه به تپوسونه کول. ابوبکر صدیق ډېر جانداره خبره وکړه او بیا حضرت عمر ډېر جانداره خبره وکړه بیا حضرت مقداد ډېر جانداره خبره وکړه. خو دا درې واړه مهاجرو دغه صحابو چې په ابتدا کې د مکه مکرمه کې ایمان راوړی و او ټولې قربانۍ خو د ایمان غرونه وو هغه راغلل نبی علیه الصلات وسلام دې خوا د جنګ ونده کې موقع وه او د انصارو د طرف نه څه خبره سره نه وه او انصارو خبره ځکه نه کوله چې هغې وایي چې نبی علیه الصلات وسلام څه وایي او چې څه ابوبکر دی دغه مونږ هم وایو. نبی علیه الصلات وسلام بیا بیا تپوسونه کول. په دې کې سعد بن عباده رضی الله عنه هغې نه مخکې معاذ رضی الله عنه سعد بن معاذ رضی الله عنه بیا سعد بن عباده یا رسول الله سلام ستاسو مونږ ته اشاره ده یا رسول الله صلی الله وسلم وایي که تاسو مونږ ته دا وایې چې په دې سمندر باندې ورلاو شي مونږ ټول به ورلاو کېږو یو تن به وروسته نه پاتې کېږو او که تاسو مونږ ته دا وایې چې یو ډېر لرې ځای و په دې یمن کې برکل مات وایي که د هغه ځای پورې دغې مزلي او تاسو یې وکړې نو مونږ به لاړ شو زنګ د اوښانو خپې به ختمې شي زنګ د اوښانو کلیجې به ویلې شي خو ستاسو حکم به مونږ پوره کوو مونږ به هغه ځای ته ځان رسو. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو وړاندې شئ په مونږ باندې به الله پاک جل جلاله ستاسو سترګې یخی تاسو بلوان دی مونږ به درپسې یو یو تن به مرسته نه پاتې کېږي. او بس نبی علیه الصلاۃ والسلام چې دا خبرې ولیدې مخې داسې د خوشحالۍ نه روښانه شو او ډېر زیات خوشحاله شو. الله پاک مدد راغې نو ده کور ته نبی علیه الصلاۃ والسلام به د ټولو صحابو داسې خیر خبر اخېسته دې کور ته لاړه د زره خپل زوی قیس رضی الله عنه ورسره نبی علیه الصلاۃ والسلام کور ته ودرېده وی السلام علیکم ورحمة الله. نو دې ځان سره غلې غونده وي وعلیکم السلام ورحمة الله. نبی علیه السلام یې چې وو نه دي په مزه غونده وي دا زوی ورته وي یا څه کې والد صاحب ته وایي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اجازه ولې زر ورکې زو ته وایي چپ چپ وایي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به بیا سلام کوي بیا به سلام کوي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سلام خو دعاګانې دي السلام علیکم ورحمة الله وایي پرې چې نبی علیه السلام لګیا یې زه غلې غونده جواب ورکوم. نو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ دی بیا غلی غونته ځان سره وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. نبی علیہ السلام و نری په دریم ځل بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سلام وک نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې په دریم ځل سلام وک بیا جواب ورکو غلی غونته ورک. نبی علیہ السلام روان شو دغه څنګه لپاره سبق دی درې پیری اجازه مونږ ملیشیا تشکیل شو نه مونږ دلته خو مونږ بس ورډبو سلام ملام پکې داسې اول ورډه وو ګریا ټلی وو سلام رستو کو. نو هلته به هغې داسې ښکلې روایت دی بس د ورډه مو پات وویل د لرې نه به وي السلام علیکم ورحمة الله السلام علیکم. نو بس هغې ته به پوه شو چې دغه وو درې پیرې به سلام کو نو که څوک به راووت خو ډېره ښه ده که نه بیا به بل کور ته لاړو بیا چا خبره مخکې ده به دا خو بالکل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دي. نو درې پیرې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام سلام وکړو نو واپس دا سنت طریقه ده. نو چې واپس کېده نو سعد بن عباده په منډه باندې راووت نبی علیه الصلاۃ والسلام یې د لاس نه رونیو یا رسول الله سلام زه خو دننه ومه بیا جواب یې ولې نه راکوم وایي چې یا رسول الله سلام ستاسو سلام خو دعا ده او بس ما وایي چې تاسو سلامونه کوئ زه به غلې غونده وایم چې تاسو یې ومنوئ که تاسو وولېده خو بس خبره به کوي او سلام و خبره به وي بس شروع شوې وه تاسو بیا بیا سلام کوله نو زه به ستاسو له طرف نه چې کومې دعاګانې سلامتیا ولې او رحمت ولې زه به دې محرومه کېدم. نبی علیہ السلام دې لاس مبارک نه ونیو ورته سره کور ته راوست او بیا کور وایي چې زر د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لپاره د غسل انتظام وکړي د غسل انتظام یې وکړ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولام بوله الله دې موږ هم د میلمنو د قدر دانې توفیق نصیب کړي او بیا خپل مزیدار صدر یې راواغېشته هغه نبی علیہ الصلوۃ والسلام د ځان نه راتو وکړه بیا بهر چې دا ټول خدمت یې وکړ
نبي عليه الصلاه والسلام جو دورا کا تمنذ کا ابي لا سجد کر يا الله جل جلاله پسات باندې او دسات کور والو باندې پټول خاندان باندې پدي باندې دې د خپل طرف نه رحمتونه راووره او هغه نه پته کوم خبره ترې وغوښوي او بیا با سره چې راوته نبی عليه الصلاه والسلام نو په خوا باغ زمانه کې بخربو وا کچې دا کچري بوي او وخان به دا کیسه سوړلې بوي نو خر و سره تیار ولاړو باغې باندې خپل صدر صاحب بن مبادر بن خمد اداره را تخ برابر کړو او کدی لای چې جوړ کړی هغه د خر د پازې خو نبی عليه الصلاه والسلام دې ودرو نبی عليه الصلاه والسلام په دفاته کېناست خپل ځوی ته وای نبی عليه الصلاه والسلام چې کوم ځای پورې و سره لاړ شه نبی عليه الصلاه والسلام صلوان شو نبی عليه الصلاه والسلام دی وړو کې ته وای چې راشه ما سره کېنا او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کېناست هلی نشو کولی دا د خلاف یې ګڼل بیا وځه نبی عليه الصلاه والسلام ورته چې یا ما سره کېنا یا واپس کور ته ځه یا رسول الله صلی واپس کور ته لاړ چې موږ تاسو سره نشم کېناست هغه دی واپس کور ته لاړ الله پاک دې موږ ته نبی عليه السلام اتباع نصیب کړي عثمان بن مزون یو صحابي دی یدا افشی جاتم کړو بیا راغې بیا د خالد بن ولید رضی الله عنه د خالد رضی الله عنه د پلار نوم بن ولید ولید د کافرانو غټ سردارو نو د پپلا پنا کې واغې دار له تر کېده نو ویراشه پنا کې واغې سردارانو ته وی دا ګورې زمار واره دیو نو تا که چاسو وینو دا داسې شو لکه په مای لاس روچت کړ آیو سرداري ولې نظامو دی مسلمان شو دی به دغه چان کولو کولو ګرځیدو انور مول نبی علیہ السلام صحابو باندې په تکلیفونو د سوچو کچې هر زمان لار خو د نبی علیہ السلام نه لار خو څه بدله غوندره دا وقن نه کوي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام والله د خپل ملګرو لار اختیار ولواري هغه تر ته وایتا پنا واپس کوم ځان الله پنا کې ورکوم وي مکه ور ورغو ډېر تکلیف بوم وي وي په چې سړي هغه وي او نبی علیہ السلام تکلیفونه تیری مرګري می تیری نو په ما دې مرادي کنه وی را ده خیر دی سردارانو ټول مخی که اعلانو شنو پانا لیلانو شو پناه و پشو اللہ پناه که راغی بیا راغی مشاعره و اولوی شاعر و لبید اگر سا خبری کولی اوی طول نعمتونه چکم دی زای که دو ولی دی دور تینا وی ده جنس نعمت زای که دو ولی نده بس پاقی پانده کافران خود اگر دومر لوی شاعر و خلقو بورتا سجده کولی دخلی گونده که شاعر دقی ولی ورکلی و مقام ورکلی و ابیا خبره درې شروع کړه هغه څه ګیله مونته موږ چې د ملمنو بي عزتي کوي تاسو دلته اوس دا تاسو کې کله راغلي دي نو د سره خلک ګرم شو بیا به خلکو گزارونه شروع کړو په دې کې هغه سره عمران روانو ولید عمران روانو د خالد بن ولید رو پلار او د باندې یو څنګه چې بد گزارو کړي دا یو سترګې بالکل تور شو هغه ته ګور وره داسې زیاته ونه شوې په تاسو ویلو چې سخت حالات دي مکه وځه کته زما په پناه کې وتا تاسو باندې چې الله نو شو چتولې وې زمما لا بل سرګم په دې انتظار کړی چې الله په لار کې دم قربان شي ډېر زبردست ایمان خاوند ده عثمان بن مزعود او د نبی له سلام سره ډېر مینه و مدینه منورې هجرت هم بیا کړو مدینه منور کې تقریبا 2.5 کال پس یا سو پر ال ابتدایي وختونو کې وفات شو یو روایت کې دام راځي چې په جنت البقیع کې یو کدار راځي چې اسد بن زراره رضی الله عنه د ټول نمخ په جنت البقیع کې دفن شوی دی یو روایت کې د دې متعلق راځي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله دی وفات شو یو پیر ورټی چوخ کلیک بیا پی ورټی چوخ کلیک بیا پی ورټی چوخ کلیک بیا وی یا الله جل جلاله زه په دې باندې گوایم چې عثمان مې په دنیا کې وخت ډیر کړی دی خو دنیا د پوره نه خته کړی نه ده دا داسې درجه صحابي و ده عثمان بن مزون رضی الله عنه چې کله دا وادو کو دې باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره وې عبادت کې سیوا کې دوه سیوا کې دوه ټول سیوا شو چې هر ورځ به روزه وا او ټول په عبادت کو نو د دې کور ولا وا نغه را نبی بیان وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام څنګه چې کوم مندې یې غي کورونه دا نغه چولې ده نو دا ډېر خیرنه پیژنه او وختیم پریشان حاله جامع دا ډېر مناسب ونه کې نه وي هغه ورته 50 چل شوی دی خوله نو مودغه رضی الله عنه وی خوله دا پتا باندې څه چل شوی نو ورته وی چیرې دما خاوند ټول د روزې نه سي او ټول شپه عبادت کوي نو نه نه اولی ورته دا وی چې پتا څه چل شوی دی ستا خاوند خو ډېر لوی سړی دی او د کورې شو په سردار کې سردارانو کې دی او ډېر عزتمن سړی راته ځان نه جوړ کړی دی نو ورته زمو دا غصه واسته څه نسبت دی هېڅ تعلق هم نشته په خپلو کې ویا خو ټوله روژې دي او ټوله شپه الله ته ولاړ دي په دې په خبره پوه شو
هغه د لاله خول لري د لاله نبی صلی الله علیه وسلم چې کور تشریف راوړ نو بیبیانو ورته وویل نبی صلی الله علیه وسلم سکند هم ندی سار شوی سکند نیغ لاړ او زندگی مونږ ته ښودلې ده پیغمبر علیه السلام نیغ لاړ عثمان یې کور ته اواز یې ورته وکړ سلام یې وکړ او فورا جواب یې کړ ووت ویې عثمانه آیا زه ستا دپاره نمونه نه یمه نو وی یا رسول الله سلام ولې نه یې څه چل شوی دی وی ته ټوله ورځ روژه نیسې او ټولې شپې عبادت کوې وی او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم نو وی آیا ستا د سترګو په تا حق نشته ستا د جسم په تا حق نشته ستا د بیبي او ستا د بچو په تا باندې حق نشته زه خو د شپې عبادت هم کوم خوب هم کوم زه روژې هم نیسم او کله ناکله ناغه هم کوم وی ته د شپې عبادت هم کوه خوب هم کوه ارام هم کوه او ته کله روژې نیسه او کله منیسه وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څنګه تاسو وایي هغه شان دی وکوم الله دې موږ ته هم داسې ایمان نصیب کړي چې څه الله وایي څه نبي علیه الصلاة والسلام وایي چې هغه شان دی کوو بیا سره دې پس خوله لري نه بیبیانو کراله رنګ میندو کر نبي علیه الصلاة والسلام کورونو ته چې وکته نو رنګ روغن جامې وغیره هر څه برابر هر څه ډېر زیاته خوشحاله شوې هغې د بل مسلمان په ښه ژوند باندې خوشحالېدل هغه کې د الله حکمونه لیدل په هغې خوشحالېدل په هغې کې د نبي علیه الصلاة والسلام زندګي لیدل په هغې کې خوشحالېدل الله پاک دې مونږ ټول د نبي علیه السلام اتباع نصیب کړي هر عمل کې دې ته قتل زما ویښته څنګه دي زما سر څنګه دی زما شاته ویښته څنګه دي او زما لستوڼۍ څنګه دي او زما کالر څنګه ده او زما لمن څنګه ده زما پرتوک ښه دی که بری او زه په لاره څنګه روان یم زه کینم څنګه زه پیزار څنګه نیسم زه نکونه څنګه کټ کوم زه خبرې څنګه کوم زما ناسته څنګه ده زما ملاسته څنګه ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو شی نه دی پریښی الله دې مونږ ته اتباع نصیب کړي د هغې او زما عزتمندو مشرانو په اعمالو کې د ټولو نه اوچت عمل دا خو یو کیفیت دی دننه دا ایمان چې کوم دی دا یو جذبه ده یو کیفیت دی دا ښکاري نه په سترګو باندې اعمال نور ښکاري ایمان ښکاري نه داسې په سترګو باندې ایمان د ایمان اثرات ښکاري که ایمان یې نو سترګو کې به د عمل د انسان صحیح که ایمان مضبوط وي اورېدل به یې صحیح دا یې نښه ده که ایمان مضبوط وي د ژبې وینا به یې صحیح که ایمان مضبوط وي د لاس استعمال به یې صحیح که ایمان مضبوط وي د ده نوړی او د ده کوټ به حلال وي که ایمان مضبوط وي د ده ګرځېدل به صحیح که ایمان مضبوط وي او صحیح د ده د سر نوال تر خپو پورې زندګي هغه به د قرآن او د سنت مطابق وي داسې ایمان دی الله مونږ ټولو ته نصیب کړي د ایمان دا علامات دي د ایمان نښه ده چې ایمان یې د مرګ فکر به وي ورسره چې ایمان یې د قیامت ورځ به یې جړی چې ایمان یې د جنت شوق به یې جړی چې ایمان یې د جهنم یره به یې جړی که مونږ د جهنم یره نه جړی مونږ د په خپل ایمان ویریږو که مونږ د مرګ یره مونږ پریشانه کوي نه مونږ د په خپل ایمان ویریږو که مونږ د قیامت درځ حساب کتاب او الله ته ودرېدل مونږ نه جړی مونږ نه پریشانه کوي مونږ د په خپل ایمان ویریږو ځکه صحابه خو به جړل صحابه خو به دا فرمایل رضوان الله تعالی علیهم اجمعین که مونږ ته د قیامت پر ورځ دا اختیار راکړی شي چې مونږ دې ایره شو یا دې مونږ سره حساب کتاب وشي نو مونږ به الله ته وایو چې خدایه مونږ ایره کړې مونږ سره حساب کتاب مه کړې دومره به یېرېدل دا د ایمان نښه ده د ایمان علامات دي چې ځان ته سړی وګوري یېرېږو په خپل ایمان باندې چې خدایه پاکه د هغې څنګه ایمان و زمونږ څه حل دی نو ایمان یو کیفیت دی د الله مینه محبت د الله بندګي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مینه محبت د پیغمبر علیه الصلاة والسلام اتباع او اعمالو کې د الله حکم نه مونږ نو چې د ټول نه خپلې مونږ د ټول نه سوا اهتمام د ټول نه د اوچت حکم هغه چې د مونږ یې زنګ په ژوند کې مونږ هر څه خوا دې خوا کول مونږ د الله حکم دکان خوا دې خوا کلینیک خوا دې خوا زمینداری خوا دې خوا آرام خوا دې خوا د الله حکم لبه در علم خدایا ستاره طرفه تا پیدا کړیم تا رزق راکړې تا له به درځم تا ته به ودرېږم د ټول نه مخکې به د قیامت پرست ته د حساب کتاب یا الله د مونږ ته پوس کې زه حاضر یم خدایا اداسې مونږ به کوم چې تا و پرې خوشحالوم چې زموږ رکوع داسې وي زموږ ولاړه داسې وي زموږ سجده داسې وي زموږ سوچ داسې وي زموږ خشوع خضوع داسې وي چې الله پرې راته خوشحاله شي مونږ د برکتونو نه ډک څیز دی د انعاماتو نه ډک څیز دی د ضرورتونو په وخت کې د الله پاک جل جلاله طرف ته متوجه کېدل د مونږ په ذریعه باندې الله پاک به ضرورتونه پوره کوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو پیر د ډوړۍ ته بوسو کو کور کې نو کورونو کې ته بوسو کې هیڅ نو مسجد نبی ته لاړ پاکې وړه وړه کورونو پاکې مسجد نبی او جومات ته لاړ پیغمبر علیه الصلاة والسلام مونځ شروع کړ دوه رکعته مونځ به یو ځای وکړو نو بیا به بل ځای وکړو نو بیا به بل ځای وکړو
دغه دوران کې عثمان رضی الله عنه منډه باندې راغی ځکه پریشان عائشه رضی الله عنها سلام وکړ وي تاسو سهل له نبی صلی الله علیه وسلم کوم دی وي نبی صلی الله علیه وسلم جمعه کې مونږ کوي وي څه کوي وي دغه شان تر ډوله ته پوسه وکړ کې سنونو وی چې د الله نه غواړم چا نه غواړو نو مونږ ته چې ضرورت راشي چا نه غواړو امونځ ته د مونځ په ذریعه باندې نو مونځ کوي د الله نه غواړي نو عثمان په سترګو کې اوښکې راغلې وایي ښه تاسو که داسې حالات و تاسو ما ته وینا نه کوې فلانکي ته وینا نه کوې فلانکي ته وینا نه کوې او بیا لاړ په کور کور لاړ او بس د بوجو په حساب باندې دا کچه راشن روړ د بوجو په حساب باندې په سلو باندې هغه وغې دی خو پورې ورته ډک بیا وایي یاره په دې اخلي پخلي باندې خو به ټایم لګي نو ا دې دې کې کچه غوخه دروغ یو چیلی مروړه بیا لاړ نو غوخه مروړه تیاره پخ شوې ا ډوډۍ مروړه ا د خوراک نور تازه چې کوم فورن خوري شي هغه مروړه نو بیا او بیا عائشه ته قسم ورکو چې مور تعالی قسم درکو چې آینده څه قسم ضرورت دي نو ما ته به ضرور وې تاسو باندې زما په نبی صلی الله علیه وسلم باندې به داسې وخت دیږي مونږ ته به پته دي هغه په الله او د الله په رسول باندې ارزو قربان نو دی خو دې رخصت شو نبی علیه الصلاة والسلام راغی وی عائشه وی څنګه چل دی نو یا رسول الله سلام د الله رسولې اته چې کله الله ته سجده وکړې ا د الله نه وغواړې ستا غوښتل ستا دعا خو الله پاک چرې نه رد کوي وی تا د الله نه وغوښتو نو دا شی راغی او دا شی راغی او دا شی راغی او وی داسې نه د بوجو په حساب راغی وی او عثمان راله قسم راکړه چې آینده څه قسم داسې حالي چې او ماته به خامخا وایي قسم یې الله کوي بس نبی علیه الصلاة والسلام بیا جومات ته وردننه شو بیا دعا وکړه د عثمان دپاره دعا وکړه خدای د هغه ګناهونه معاف کړي او ډېرې دعاګانې یې ورته وکړې د مونځ په ذریعه باندې د الله نه غوښتل الله دې زموږ جان مال همداسې استعمال کړي او دین معلومات مونځ به خپله خولې کوو که نه د مونځ نه به ځان خلاصو که په مونځ به الله خوشحاله وو ور باندې یو انسان په منځ باندې ولاری دی او چیرې په زر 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 دا بس کله به دا سلامي که زما او تاسو دا یقین چې زه الله ته ولاړم د دنیا دا وخت الله مال را کړی دی او دی وخت زه الله ته ولاړم د ټول نه سیوا قیمتي وخت داري د دکان نه سیوا قیمتي داري خلکو سره د ناس نه قیمتي وخت داري عام مجلسونو کې ناس نه غم خاده کې یو شی بل چې د ارث نه قیمتي وخت داري چې زه الله ته ولاړم زه لګیم الله ما ته ګوري زه الله ته ګورم الله زما خبره اوري الله زما د هر په خبره جواب ما لره کوي ادې کې د رزق برکت دی ادې کې د قبر د عذاب نه خلاصې دی په دې کې پولیس رات باندې په منډه باندې تیرېدل دي او په دې کې عمل نه په خلاص باندې ملاویدل دي په دې په ذریعه باندې بغیر حساب کې دا به جنت ته داخلېدل دي دا مونږ به بیا ښکلي که ښکلي بني مونږ به ښکلي کوو ان شاء الله دا مونږ نه به ځان نه خلاصو مونږ باندې به الله خوشحاله او د لمانو صاحبانو نه مفتیانو صاحبانو مسله تپوس کول تپوسونه کول حضرت عائشه رضی الله عنها نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چاہتا پوسو کہ چې تاسو رټول نه سیوا مینا محبت چا سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې عائشه سره چا سره حضرت عائشه رضی الله عنها د دین د وزرا د وسو لس احادیث نقل شوی دي څومره د وزرا د وسو لس احادیث د حضرت عائشه رضی الله عنها نقل شوی دي او یو پر یو لا کور په لا لاله ولا په بوجه کړه کې ویلو خیرول نو څنګه راکې به غونډې یا په نسونه غونډې نو تقسیمولې ټولې تقسیم کړې ما خامو پوری نو روزه ما دي کې روزه مو په خپل باندې نو روزه ما دي یو ټیم شنو اسام ساته غونډه روزه ما دي څوک جوړي وي هغه ولول نه درې ورته وی چې خدمتګار ورته یې راکنه نو روزه دې وخت سره ما تکړې ونه ډېر وخه نیا وخت به راته یاد کړو کنه اوس کولای ته یو پیسم پاتې نه جوه کوم ټولې تقسیم کړې د خلکو خیال خپل روجې میره ده خپل روجې ماته میره ده اول کوم ځان ته کوشش کو کنه زما روډه زما روجې ماته او زما روډه زما روجې او زما پلان کې شي او زما پلان کې شي اغي د پلان کې ضرورت د پلان کې ضرورت د پلان کې ضرورت د پلان کې ضرورت حضرت عائشه رضی الله عنها په ولسمه روزه باندې وفات شوه وا چې مونږ یو کده ماسخوتن تراوی وکړې د ویتر یو کړه دا غي نه پس وفات شوه ولسمه روزه باندې
ماسخوتن نبی درو نه بس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جو وفات کین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سر مبارز د حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کې و حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا په خپل سترګو مبارک باندې جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام دی دلې دي اداسی الله پاک زیرت زین ولا ورکړو دې زین ابو سعید خود رضی اللہ عنہ دې چې کله وفات کېده نو دوی چې دغه دی مله نوې پاکې جامې راوړې نو نوې جامې ولا راوړې او بس بیا کریمه وی او بیا وفات شو وی ځکه چې دا نوې جامې ځکه راوړې چې ما نبی علیه الصلاة والسلام نه اورېدلې دي چې بني ادم کوم لباس کې وفات شي د قیامت په ورځ به هغه جامو کې پاسي نو حضرت عائشه رضی الله عنها ته هغه خبر ورسېده حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي الله پاک ورته زبردست فهم د دین ورکړی وو وی الله پاک دې په ابو سعید باندې رحم وکړي وی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مراد د لباس نه عمل و نوې جامې دې نه مراد نه وی داسې فهم ولا الله ورکړی یو څوک په کوم عمل وفات کېږي په هغه عمل به پاسي جامې دې نه مراد نه وی د نبی علیه الصلاة والسلام د دین خبرې خو به زده کوو که نه انشاءالله د قرآن تلاوت به هم کوو قرآن به زده کوو عبدالله رضی الله صحابي دی دې د ابو حذیفه رضی الله عنه د هغه غلام و او دې مسلمان شوې ابتدا کې مالک یې په ابتدا کې مسلمان شو دته ته الله پاک داسې اواز ورکړې وه چې وایي د ده اواز د داود علیه الصلاة والسلام په شانتې و داسې او ته وایي وایي لحن داودي نو چې قرآن به وی که نه بس خلک به ورته داسې متوجه وو حضرت عایشه رضی الله عنها نبی علیه السلام نه اجازت واخیسته نو ناوخته که واپس کې نبی علیه السلام لږ پریشانه شو بهرحال لاله تپوس یې وکړه چې عایشه تا خو ناوخته که وایا راتېرېدم نو وایي عبدالله سالم نو وایم عبدالله به م ورته وایي هغه د قرآن تلاوت کو نو وایي زما د خپې چې کوم دي دا د ځمکې رونی وي بالکل مطلب دا دی چې داسې کشې شو پکې چې بس بل قدم مې رښتې شو وایي هغې ته ودرېدم وایي ښه وایي په څه حال کې دی هغه پرېښوده وایي د قرآن تلاوت کوي لګیا دی نبی علیه السلام په منډه ورغی دا چې د قرآن مینه دی الله موږ ته هم نصیب کړي چې بس په خپل هم پکې لګیا یو د بل د قرآن تلاوت قرآن خو د الله خبرې دي که نه نو چې الله سره تعلق وي د الله خبرې به پېښې لګي د الله خبرو د الله کلام له به وخر وباسي نورو څیزونو نه وخر شو کول چې راته الله پاک اسان کړي او د قرآن تلاوت کې وخت تېرول راته الله اسان کړي نبی علیه السلام په منډه ورغی او نبی علیه السلام ورته ډېر سات غوږ کېښو بیا الله پاک شکر دی یا الله جل جلاله ستاسو شکر دی چې زما په امت کې د ده په شانتې خلک پیدا کړي دي قرآن تلاوت روزانه کول قرآن بهترین ملګری دی په خبر کې به دې په مړي ته وایي چې چا ورسره تعلق وي چا دوستانی تعلق وي په قرآن سره وایي جدا کېږم نه یارېږې به نه وایي تر څو مې په جنت ورته نه کړې نه که نه وایي نه جدا کېږم نه پیسې کولې دا نه وایي ډاکټري انجینري بنګلې د دنیا سیزونه دا نه وایي قرآن به ورته وایي وایي جدا کېږم نه یارېږې به نه چې د قرآن وایي چې جنت په دروازه مې درنه کړې نه جدا کېږم نه نه قرآن سره به تعلق ساتو تسبیح درېمه کلمه درود شریف استغفار سره ماښام ضرور ذکر د ذکر سیواوالی د ذکر مداومت د ذکر باندې باقیدګۍ سره د دې اهتمام کول دا د الله پاک د الله جلال د مینې محبت نښه ده د الله نوم غښتل د الله تعریف کول د الله صفات بیانول د الله پاک لوی بیانول د الله پاک پاکي بیانول د الله پاک صفات بیانول الله او د الله نه بل څوک لوی شته چې د هغه صفت دې وشي د الله پاک عمر لوی ذات او صفات ولا ذات بل څوک شته چې د هغه تعریف وکړي شي ټول تعریفونه د الله لپاره دي ټولې پاکې د الله لپاره دي او د ټول نه لوی الله دی او د ټول نه بزرګۍ ولا ذات د الله جل جلاله ټول نه ذا اعلی او عظیم ذات د الله جل جلاله دی د الله پاک ذکر به کوو انشاءالله ولا لا الناس تول هر وخت کې د ورځې د شپې د اودس وغیرې ضرورت ورته نشته نه د وخت پابندي شته خو چې ځان کم از کم دا درېمه کلمه درود شریف استغفار سره ماښام وایو درود شریف د نبی علیه السلام زندگی مخې ته کوو څوک چې وایي د ورځې سل پیلې درود شریف وایي د قیامت پر ورځ به دوه کیلې ده په تندي باندې لیکلي یو به دی چې دی په منافقانو کې هم نه دی بله به دی چې دی په جهنمیانو کې هم نه دی اره د حشر به شهیدانو سره کېږي چې څوک څومره ډېر درود شریف وایي د قیامت پر ورځ به دومره ډېر د نبی علیه الصلاة والسلام د شفاعت مستحقي حقدار وایي او استغفار وایي نبی علیه الصلاة والسلام به کم از کم سل پیلې روزانه استغفار وایي صحابه پرې باندې گواه دي چې مونږ پیغمبر علیه الصلاة والسلام اورېدو چې د خپل مغفرت دعاګانې به کولې خدایه ما وبخې یا الله ما وبخې یا الله ما یو یو مجلس کې وایي سلسل پیرې پیغمبر علیه الصلاة والسلام
الله پاک جل جلاله نے بخنه غفرا یو مجلس کے سلسل پیرے نبی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سمرا پاک زندگی او زمان سو زندگی دیر استغفار بوئے پس استغفار سره د برکت دروازه کولاوی کی دریغ پر دروازه کولاوی کی بند لاری اللہ کولاوی د گناونه اللہ معاف کړي د آینده گناونه اللہ پاک ساتي نو پاک یې خپل گناونه یادول او دا ځان ته چې ګوره ته څنګه ناشکر بنی آدمی تا فلان کې ګناه کول او تا ته الله قتل دا سترګې الله درکړي په دې سترګو تا ګناه بوره کوله دا الله سره الله درکړي په دې لاسو تا ګناه کوله دا بدن تعالی الله درکړي په دې بدن تعالی ګناه کوله الله درته قتل تا رشوت اخیسته الله درته قتل تا دروغ وې الله درته قتل تا فلان کې ظلم کو الله درته قتل تا فلان کې ګناه کوله نو دې دې الله زما توبه یا الله زما توبه الله مونږ نیوي شي الله مونږ رندول شي الله مونږ کړول شي الله پاک مونږ لا تخبي مونږ لکه ګول شي الله ارزو ګول شي ابراهيم عليه الصلاه والسلام سره ساره دي هروانه عليه السلام دا ور سره وا فلاره کې د مصر د علاقه وا هغه وخت یو فرعون دا فرعون به هغه وخت بچا ته به فرعون وي یو خو د موسی عليه الصلاه والسلام ولا فرعون دا هغه وخت یو فرعون په دغه علاقه چې کوم بچا هغه ته نه زنانه په ساره دي بس په دمل غونته و دې ته نه بوته په زور باندې او چې په نیته نیته کو نیته خراب شو د بدملې نو بس ساره دي الله پاک تسجده وکړه او دعا یې شروع کړه بس دې شل شو ګوډ شو او خپې الله یې کولی شي که نه شي کولی چې څنګه یې هغه د هغه لاسونه ونیول زما ستاسو لاس نیوي شي که نه شي نیوي زما ستاسو نه سترګې اخیستې شي که نه شي اخیستې خو الله په دې انتظار وي چې زما ورکړو سترګو باندې ګناه کوي خو کیدای شي وروسته توبه وباسي کیدای شي ماښام ته توبه وباسي کیدای شي سبا توبه وباسي حالانکه الله جل جلاله زموږ محتاج اړو دی نه زمون ته بالکل ضرورت نشته زمون پښتوالي او پښ نشته نشوالي باندې الله پاک جل جلاله خدای بالکل نه متاثر کیږي الله الله دې خو انتظار کړي څومره خل الله دې ګوره ما ته ګوري مونږ یې خپګو الله پاک په دې انتظار کړي کوس را تاو شو کوسه را مخ کوسه تو به وستا کوسه تو او تر مر کم وخت پور را ته ګوري څومره خل الله دې چې اخیر وخت دې اخیر د ځن کدن وخت دې تر هغه وخت پورې الله پاک جل جلاله ما ته وګوري توبه و بس ځان به ګناه نه بچ کو خپل اخلاق به د نبی صلی الله علیه و سلم په شان ساتو نرمي د نبی صلی الله علیه و سلم په شان ته خاص لږ د نبی صلی الله علیه و سلم په شان ته خلکو سره خېګړې د نبی صلی الله علیه و سلم په شان ته ماشومان سره ماشوموالي د نبی صلی الله علیه و سلم په شان ته نبی صلی الله علیه و سلم او می سلمہ رضی الله عنها نبی صلی الله علیه و سلم سره رستو په نکاح کې رااله نو د دې سلور بچیو کله چې حبشه ته عزت کو ابو سلمان نو دغه وخت دې افیړو منی پیدا شو سلمانو میو نو زکه به دې ته ام سلمہ وی او پلار ته ویل ابو سلمہ وی بیا چې هجرت دغه واپس راځه مدینه منورې ته لا نو بیا بل دی شو دغه نوم عمر بیا یو لور شو دغه نوم زینب بیا یو بل لور شو دغه نوم زرو بیا خاون وفات شو بیا د نبی صلی الله علیه وسلم سره په نکاح کې رااله نه ماشومان به نبی صلی الله علیه وسلم ځان سره ساتل دا عمر ځان سره په غیږ کې نیولې و نو دوډه تناسو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته مخامخ چې کوم لوخ نو دی دا ماشوم دې لاس کو خو دې اړولې طرف ته لاس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ول لاس نیو او ته یې جه بچي چې کله ډوډه انسان خوري نو پکار دار چې دی بسم الله وای اپ خیل اس باندې خوري ا د خپل مخ نه خوري نو ولا خور و زینه بر جان نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې لامبل نو دې لنګ به وو او داسې اوبه په ځان نه شولې نو ورته په لوګي کې پرته په ځان یو بیا جوړې دا دینه بر ځان دا چې وړه غونته کې و پټې غونته وا دا چې په منډه منډه دا چې نبی له سلام له خواله رااله نبی له سلام دا غل بالټینه او بدا چې راوغشته ا دا چې ترم کې کړې په تاسو ما شومان باندې چې دا وبو سړی ولې غړي ډیر خوشاله شي ګره دا چې وبې په ورو وشته دا چک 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 په خندا شو او په خندا خندا باندې رسول الله نبی له سلام ډیر خوشاله شو په خپل په خندا شو هغه سړي کې ټولې د زینب لري په مخ باندې پرې وته ولو سره وولو کې صحابه فرمایي چې د نبی له صلوات و سلام د هغه ترم کې دا هغه احساس کو دا سره چې تر بوډې شو تر مرګ پورې دا هغه مخ کې هغه شان د خایس و چې څنګه په وړو کوالي کې حسین له یو پیرا سي په کوسا کې منډه والے نبی له سلام ورته دا چې نو هغه منډه کړه نبی له سلام ورته چې منډه کړه نا په کوسو کې دې منډه والے نبی له سلام ورته چې منډه والے اخر کې دا چې غلط راونی و ولو سره وولو کې الو سلام علیکم په بازار کې یو پیر بوډه خزر روانه و کمزوري و
دا ډیر غټ پنځه سړی په سر کې زمیدارو ته پتی شوتل شو یا بل شو چې ډیر درونی بیا سړی ورته راځي کوګو کېږي لکه اخ په لګي روانې شي نه درو بوج په درونو به ور په سر کې داسې خلکو ورته هو بیا ټینګولې نه شو نه کګو وکړه کې راځي نه ماشومان ورته پورې خاندي نه نوجوانان نو ګیر چاپېر نوجوانان ولاړو هغې خلط خلط په خندا شو نبی علیه الصلات وسلام ولاړو خوا کې ور منډه یې کړه دا بوډۍ نه هغه بوج واغېش هغې په سر باندې کېښود وی ایم ورستا کور کم لري چې زی ورسو ګور دی ولا ورسو الله یاس اخلاق مونته هم نصیب کی ټول خیال ساتل ربی اسلم یې ده دی ډیر غریب اول نبی علیہ السلام خدمت بیا د نبی علیہ السلام ورته یو ځل وعده کې نو دی غلی شو بیا ورته وعده نه کې یا رسول الله ما سره ډوډۍ درک دی لګي او وعده پس کو بیا ته بوزو کا یره بیا ورته نبی علیہ السلام مسه غرض یې کنه وی کومه بالا لغه لو بده کی سیدا بعد قران سنون و اذا منكر لا شك سي كان كي غيد لزركي نواي لا لا نو اي شر دي تقول اواز يوك و اذا كان النبي عليه السلام لا يغلم زمان ده ودي ميس بروجرام دي نو كتاو سره دغه كان سور بوشي ون و سولي نو النبي عليه السلام را ليغري نسلوغه كي شكاري و اندك و غي كي لغي دور بوشي و لو نو بس فقور كي دخنا كوم دغه شي دي بليس شي نشتا تول ولا غي ولا ورك اي بخبل انتظام وك نبی علیہ الصلوۃ والسلام او نبی علیہ الصلوۃ والسلام بی بیان هغه شپه په نار ته رکلا هغه ته پته مون نه لګیدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې زنه خور په دې خوشاله چې دا کار وشو ولا اخلاق د نبی علیہ السلام په شان دی کول هر کار د الله د رضا لپاره کول هر کال بد بلی بل چانالو د الله نه هر څه د الله په لاس کې دی انسانانو په لاس کې سری الله د رزق شمه الله یې زمانه راضی شي الله زما مونږ قبول کی الله زما صدقه قبول کی الله زما مال قبول کی الله زما په مال په خرج باندې خوشاله شي زکه چې خدای الله پلاس کړي خلکو ته پته ولګي خل زما رزق تاسو پلاس کړي نه تاسو رزق زما پلاس کړي نه زما عزت تاسو پلاس کړي نه تاسو عزت زما پلاس کړي نه زم د ټول ضرورتونو پوره کولو والے څوک دی یو الله جل جلاله مونږ په خپل هر یو عمل د الله د رضا لپاره کو کوم شرانو سره تعلق ساتونکو په اخلاص د الله د رضا لپاره به ساتو پچا باندې ګماني نه کوو پله غراز باندې پورا کو پلان کی سره ملاوي کوم پای پلان کی براتو چې دا امیر صاحب دې راشد الله تعلق ور سره تنظیم دی خو ما می اسه امیر صاحب غني زما پلان کی کار بو کی دې پولیس افسر دې پلان کی کار برالو کی ا دې پلان کی ټیکنیشن دې پلان کی کار برالو کی بس نیت تباہ برباد تبلیغ خرص کو پل منز خرص کو پل د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هلیه خرص کړه پل روزانه جوړه خرص کو پل سفر خرص کړي دا امیر صاحب دې دوه سفر کړي تعارف کوي ادا دا چلی دا چلی اخر کې ورته یره وکیل سي ادا فلان کې مسله دا خجي امیر صاحب تا سفر کړی تا نه فیس نالم لاړ سفرې خرڅ کړی ټولې امیر صاحب زما طرف نه دا شیر ته اسه والا هر څه خرڅ کړ هر عمل لا الله در زاده پر کول په دنیا کې د هیڅ چا نه هیڅ بدل نه غشتل خپل ټولې بدلې د الله نه غشتل عائشه رضی الله عنها مثال ماري نه دې کوته وچ سوګلا چا به سوال کو ول خادم به له ورته وچې دا فقیر څه دعاګانې کوي چې هغه به کومې دعاګانې کړي وي دی به مکه دعاګانې غسوال غري ته وکړي وې دا څه وکوي وې مونږ چې هغه مونږ ته کومه دعا کړي مونږ مکه دعا کو دوا په دوا باندې اخلاص شي چې کوم شي ور کړی دی هغه د الله لپاره پاتې شي مونږ چې له څه شي ور کو چې دا ور کړی دوا راته وکړه الله مو ترمن لاړو یتي هغه و چې دوا په دوا اخلاص شي الله چرته خو دې خو نه شي دا الله د رضا ولا عمل دا الله د رضا لپاره پاتې شي نپل هر عمل بل چا لپاره کو دا الله در رضا ده پله پچا بد ګمانی نه کو چاته بل نه خرابو چاته بنیت خرابو هر چا باندې خو ګمان هر څو خو غنل زکه د دې حالت چا ته معلوم دی الله ته دی وخت تاسو ته هیڅ پته نشته زما په لکه سری اما ته نه خاري تاسو زړونه زما او تاسو ټول زړونه الله ته ښکاری کدا زړه صحیح الله خوشاله دی کدی زړه کې خیری او کوګوالی او کدی زړه کې نیت خرابي الله ته زنګ یو عمل هم نه دی قبول انما الاعمال بالنيات دا اعمال دارو مدار په سبا نه په نیتونو باندې لري وې چې چا دریا کاری د پاره د خودنې د پاره مونږ کو نه د څوکړه شرک یو که شرک او د قیامت پرز بورتو چې چا د پاره کړی دغه نه بدل واخل او دې کې څه برکتونه دی اخلاص کې وې سلام یې راته نه کړی نه کوم ورته زما ته پوس نه راغلی نه کوم ته پوس ما سره خپل ویني ساتي نه ساتم ورته دیکھو تے اخلاص نہیں تے دیکھو تے میاں کہ اللہ شتا نو اجی اخلاصی کما تے سلام نہ نکڑے دو تے زکا کم چیزا اللہ رازی کول والا
کما سره خپل مینه کوي زور سره زکه کوم چې الله حکم دی الله راضي کول غواړم که زما تپوس نه راغلی دې تپوس ته زکه کوم زم چې زما خپل دی یا ګاونډي په مې حق دی زه الله راضي کول غواړم نو اخلاص سره ښکلې معاشره جوړېږي که نه م جوړېږي او خود غرض دی سره ګنده معاشره جوړېږي تعلق د غرض ناسته ولاړه د غرض خبرې د غرض چا له ورکړه راکړه د غرض دا ډېره ګنده خرابه زندګي ده د دې انجام ډېر خرابي د دې اخري سره ډېر خرابي او دا اخلاص اخري سر ډېر ښي الله دې موږ ټولو ته اخلاص نصیب کړي نو هر عمل کښې به خپل نیت ته ګورو که مرکز ته راځو خپل نیت ته به ګورو که مشرانو ته نږدې کېږو خپل نیت ته به ګورو که ریوینټ ته ځو خپل نیت ته به ګورو که سفر کوو خپل نیت ته به ګورو چا سره لین دین کوو خپل نیت ته به ګورو خپله توفی به نه خرڅوو خپله ږیره به نه خرڅوو خپل تبلیغ به نه خرڅوو روغه معامله به کوو د الله د رضا والا معامله به کوو موږ د دې هر عمل بدله د الله نه اخېسته غواړو موږ په هر عمل باندې الله پاک راضي کول غواړو دا ښکلې زندګي بغیر خواري نه راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې خواري لپاره منډې تړې والي که نه یې والي بله خبره ما او تاسو دې شکر وباسو ګوره دې مرکز ته دې ګرمۍ کښې موږ دلته راغلي یو زه هم راغلی یم تاسو هم راغلی یې نو چا راوستو الله څومره مهرباني الله وکړه ما تاسو راوستو خپل کور ته یې راوستو خپله خبره راباندې اوري خپله خبره راباندې کوي په دې سوچ مجبوره کوي چې دا انسان د خپل ژوند مقصد وپېژنې په یو لاره صحیح روان شي ما وپېژنې زما پیغمبر علیه السلام وپېژنې چې د دې د زندګۍ رز ورځ د دې د زندګۍ ګرمي یخني د دې د زندګۍ ځواني او بوډاوالي غریبي او مالداري دا ټول ښه شي او د دې پت ښه شي او دې کپت ښه شي او دې قیامت رز ښه په دې جنت کښې لوی لوی درجو والی شي الله توفیق را که رای نه که په دې د الله شکر وباس داسې ماحول ته راتلل چې ما او تاسو د مجلس ته اخره پورې کېنو چې الله خوشحاله کړو انشاءالله خوښه مو ده ځکه زه هم د دې محتاج یم چې الله په دنیا په ژوند کښې زه الله راضي کړم تاسو هم د دې محتاج یې موږ تاسو ټول د دې خبرې محتاج یو چې موږ د آخري نبی علیه الصلاۃ والسلام په امت کښې یو چې الله پاک ما او تاسو قبول کړي او الله پاک جل جلاله ما او تاسو نه په ټوله دنیا کښې د دین کار واخلي ځان په الله باندې قبلول غواړو که نه نو بس که مونږ دا خپل کړو وړه مونږ خپله ناسته مونږ خپله خبره کول مونږ خبره اورېدل زمونږ د مجلس اخره پورې ناسته زنګ د زړه جذبات الله ته کول زنګ ارادې که دې صحیح شکل اختیار کړه الله جل جلاله کېدی شي دا مجمه د ټول دنیا د هدایت لپاره ذریعه وګرځئ الله ته څه ګرانه ده که زما او ستاسو غونته خلک الله پاک جل جلاله قبول کړي او د ټولې دنیا د هدایت لپاره هم ذریعه کړي الله دې مونږ ټول قبول کړي ځان په الله باندې قبلو که نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام منډې تړې والي صحابې کرام رضی الله عنهم اجمعین تکلیفونه تېر کړي دي لوګې تېرې کړي او تندې تېرې کړي دي کورونه جدا شوي دي والته کول اختیار کړي دي طلحه بن عبیدالله چې ایمان نوړه نو خلک ورپسې وو یو صحابي نو له مسلمان شوی نه وو ما وکتو وایي چې خلک ورپسې بلا شوي یو بوډۍ مشره ښځه هم ورسره وه هغې ورته یې وایي په تېزه تېزې ولې وو رسا رسا یې ولې وایي د پلار دین یې پرېښی دی پلار نیکه دین یې پرېښی وایي ما ورته وایي چې دا نوجوان څوک دی دا بوډۍ څوک ده وایي دا بوډۍ مور ده او دا زوی چې کوم دی د ایمان نوړې دا طلحه بن عبیدالله رضی الله عنه بدن یې ټول زخمي وو نبی علیه الصلاۃ والسلام به خلکو دومره وو چې نه وخت ښکارېده او بکر صدیق نو خبر شو په منډه منډه به راغی یو بیت یو را بهغې په یو بیت یو خوا ویشته بل بیت بل خوا ویشته وی خلکو تاسو داسې بني آدم قتله وی چې هغه دا وس چې زما رب یو الله دی او د الله نه بغیر بل څوک د عبادت لي چې داسې بني آدم تاسو قتله وی بیا به اوچت که نبی علیه السلام چې دومره به یې والي چې د لاندې پروت وو که چا به د سوک وس رسېده که د سپېړې وس پیدا سې که د لتې وس پیدا سې نبی علیه السلام به ترې لاندې پروت بیا به یې روشت کړو بیا به یې لاړه دې ته به یې بوتو کبوتر چوک چې ورته وي دغه د ابوبکر رضي کورو هلته به یې لږ سم له ارام صفایي سوبه وغیره لګیا به د دین خواري به یې کوله ابوبکر په خپله باندې دومره والو خوړې یو موقع باندې چې مخ یې روان شو صحابه وی او خاندان والی وی چې بس دې خو به و او بیا چې کله هوش کښې راغی د نبي علیه السلام تپوس یې ول وکړه بیا قسم وخوړ چې تر څو پورې مې د نبي علیه السلام زیارت نه کړی یو غوټ نه تېروم هېڅ نه خورم لال نبي علیه السلام له چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دار الارکم ته ورغی ټول صحابه په جړا شو داسې حال یو نبی علیه الصلاۃ والسلام پرې راړوان دي چې داسې راټیک شو اسینې ته یې رانږدې کړ نبی علیه الصلاۃ والسلام په سلګو باندې جړل چې ابوبکر صدیق رحمه ته کتل دا ما او تاسو دلته کښې ګیرې ټوپې جومات اذان تبلیغ قرآن او دا ټولې خبرې د جمعې خطبې او مړی جنازې د دې شاته ډېرې لوی قربانۍ دي او مونږ څه پېله
الله مبلا ده الله رسول مبلا ده دين خاري مبلا ده قران زندگي مبلا زكاة موږ د دنیا کارونو ته کار وې هغه د الله جل جلاله رضا ته کار وې د دین کار ته کار وې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کار ته کار وې الله جل جلاله ور دنیا د دنیا د بادشاہانو د دنیا د بادشاہانو هغه ملکی او شهزادګي ولې خفوت ور واچولې د خزانه ولې خفوت ور واچولې د ډیری بور کړه دا څه ولاړو خو ځان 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 یې عملي تور باندې الله ته کولې چې الله انس بن نذر رضی الله جنگ بدر کې دینو دوه بیا دا وی چې الله به وویني الله به وویني چې که بله داسې مو کړله چې انس څه کوي ما ورته دا خبره کولی شو عملي تور باندې الله ته ځان پیش کړو چې خدای پاکه زما مال شته زما جان شته زما وخت شته ګرمي برداشت کول ستا دپاره یخني برداشت کول ستا دپاره لوګې تندې ستا دپاره زما نبی علیه الصلاة والسلام که زه ډېر څه حکم د دې نه ډېر څه برداشت کړي دي کړي دي که نه دي کړي کله چې انسان عملي تور باندې الله جل جلاله ته داسې زندګي وښيي الله د دې په بدل کې هدایت نصیب کوي الله د دې په بدل کې که دې د دنیا د ټول غریب سړی دی د دنیا بادشاهان به د په ذریعه باندې د الله پاک جل جلاله لارې ته راځي هدایت ته به راځي د ملکونو ملکونو خلک به الله پاک جل جلاله د ده په وجه باندې مسلمانۍ یو الله پاک جل جلاله ورته هدایت نصیب کړي الله دې مونږ قبول کړي او الله دې کړي چې زه او تاسو خلکو ته نه الله ته ځان وښیو الله سره معامله ده که خلکو سره معامله ده شبي جميل راغلي د چا لپاره راغلي اوس ملکونه د زوره چا لپاره ځو مختلف حالات به راځي کله به پیسې نه وي کله به یو مسله وي کله به بله مسله وي وختي مې یو ملګري سره خبره کوله وایي د شاته نه کمزور یم څلور میاشتو له ځکه نه ځم مې د شاته او شاته نه ما تاسو ټولو کمزور یو که زموږ په شا الله وي نو بیا کمزورتیا نشته که زموږ په شا مال وي بیا موږ کمزور یو که زموږ په شا ډاکټري ده او دوکانداري ده او نوکري ده بیا موږ کمزور یو که زموږ په شا باندې زمینداري ده بیا موږ کمزور یو که زموږ په شا الله دی خالق او مالک د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رب د ابراهیم علیه السلام رب د موسی علیه السلام والا رب که هغه الله زموږ په شا باندې بیا موږ بالکل کمزوري نه یو بیا د دنیا ټولو ملکونو ته تسلیم شو الله زموږ ټولې مسلې حل کولی شي الله پاک زموږ ټول ضرورتونه پوره کولی شي الله پاک جل جلاله ما او تاسو له ټولې دنیا لپاره د هدایت ذریعه ګرځولی شي نه الله خپل ځان سره اخلو که نه اخلو فالله پاک ځان سره اخیستري دا ژوند بیا راځي دا ژوند بیا راځي دا نن لس چې تېره شوه څوک یې واپس راګرځولی شي نه شي راګرځولی دا ژوند یو پېره دی خدای دې کړي چې د دې نه پوره پوره فایده واخلو چې کوم ملګري داسې دي دنیا مسایل ته مخکې ګورو د نبی علیه السلام تکلیفونو لوګو تندو هغې ته ګورو د نبی علیه الصلاة والسلام د کور ولو زنانو تکلیفونو ته ګورو دا دې وخت کې که زموږ لږ ورته ګرمي کښې ناست سره لږ غونته کښې توپ دی لږ غونته کښې تکلیف دی په دې مونږ الله راضي کول غواړو په دې باندې مونږ الله پاک جل جلاله باندې ځان قبلول غواړو که مونږ د نبی علیه السلام او صحابو زندګۍ ته وګورو او الله نه وګورو چې خدایه پاکه څلور میاشتې مې لګولې دي وخت م لګوم اعمالو کښې م جوړاوېږم خدایه پاکه کواش مې برابر دي خو دا مسله دا مسله ده خو دا خو مسلې دي زما ته مسلې دي نو خدایه پاکه تا ته خو مسلې نشته ته خو دا ټولې مسلې حل کولی شي زه تیار یم کال بیرون دپاره زه تیار یم ملک دننه کال دپاره زه تیار یم اووه میاشتو بیرون دپاره زه تیار یم سره د خپلې بیبي درېو میاشتو دپاره ځکه چې د نبي علیه الصلاة والسلام په وخت کښې نارینه او زنانه هر څه په دین باندې قربان کړي نو زه تیار یم یا الله ماله توفیق راکړې زه به ودرېږم زه به اراده کوم زه به مشرانو ته ځان پیش کوم زما په وس کښې چې څه دي شناخه دي کارډ پاسپورټ دوه څلور روپۍ هغه به کوم خپله منډه تړه به وم د خپلو اعمالو پابندي به کوم خدایه پاکه ته به زما ضرورتونه پوره کړې خلکو ته به زه نه وایم چې ما سره پیسې نشته او زما دا دا مسلې دي زه به خدایه ټولې مسلې تا ته ږدم خدایه ته به زما مسلې حل کړې او ته به ما په ټولې دنیا کښې ګرځې نو الله ته ارادې وکړو الله ته ځان وښیو که نه کم کم هغه کسان دي چې کوایفې برابر دي په خپل ځای باندې ودرېږې دي کال بیرون اووه میاشتې بیرون او کال ملکې دننه او زنانه او سره درې میاشتې بیرون ودرېږې خپل ځای باندې ودرېږې خدای دې ژوند کښې خیرونه واچوې د دې ضرورتونه د خپلې خزانو نه پوره کړې دې د ټول عالم لپاره د هدایت ذریعه کړې دې قبول کړې د دې نارینه زنانه یې قبول کړې د دې اولادونه قبول کړې دې خدای پاکه د ټول انسانیت لپاره د خیر ذریعه وګرځې ودرېږې جو